د خپل مین په نوم د یوې بلوچې پیغلې وروستی خط. د قبیلې مشرانو په ګډه فیصله کړې چې سبا به مې سنګساره وي. دا خط چې ستا ګوتې لمس کوي نو زما به بلې دنیا ته کډه بار وي. پناله د شپې وروستۍ حصه ده، څراغ بلیږي او وخت لکه یاغي اس په منډه دی. پوهیږي نن مې ستا د خوښې کالي چې تا راته راوړي وو اغوستي دي، هماغه جوړه چې ورباندې رازوړن سره ګلانې په تورېدو دي. ګوره پناله، زما لمړینې وروسته ونه ژاړې، ځکه ژړا د کمزورو کار دی او ته خو د طاقت نه ښیې او زما غرور یې غرور. رښتیا یوه خبره ته پوهیږي پناله، ما څومره خوبونه لیدلی وو او تر تا در رسیدلی وو. ستا په پښو کې هم د رواج او سماج زلونې وې، مگر کله چې مې ستا لاس په خپل لاس لمس کړ نو عجیب احساس مې وکړ. تا په الفاظو څنګه وپوهوم؟ خو پوهیږي، ما حس کړه چې ساګانې هم وجود لري او د دردونو هم کورونه وي. پناله زما کمقل خبره دا یاد لره چې مرګ کومه غټه خبره نه ده، ځکه هر څه او هر انسان پنا کیدونکی دی، خو له مرګ وړاندې د ژوندانه لپاره تدبیر او تفکر اصل خبره او د ارزښت وړ څه دي. موږ د ژوندانه د تیرولو بندوبست غرق کړي یو، ځکه دا خلک هغه کسان نه خوښوي چې زړونه یې په مینه ژوندي دي، بلکې د ځان په څیر منافق او دوه رنګ اشخاصو ته په ټولنه کې د ژوند حق ورکوي. زما او ستا جرم یوازې دا ده چې ته سړی یې مینه کوې او زه هغه ښځه چې مینه یم. خو ګوره، تر څو چې ژوندی وې له مینې وانه وړې او همیش د مینې سندرې وایه. خلکو ته ورزده کړه چې محبت پخې نه لري، خو تک کولای شي. حتی وخت هم د مینانو ترمنځ خنډونه نه ایجادوي. موسمونه همیش په دې هڅه وي چې د مینو لپاره خوندوره فضا سازه کړي. ګلان له ډېرې خوښۍ تک سره واوړي، د مینانو د هر کلي په خاطر لارو ته خپلې پاڼې را وشیندي. زما خوږه پناله، ته به ګورې دا دنیا به د نفرت سیلاب لاهو کوي، خو وروستی ژوندی پاتې شوی شخص به هم د محبت داستان خلکو ته اوروي. زه له تا جدا نه یم، ځکه په مینه یو ځای شوي څوک هم نشي بیلولی. زه به تل ستا انتظار کوم. په ځان دې پام کوه، هغه توره جوړه در سره بیخي ښه ښکارېږي. نو ډېره ډېره یا غونده، تورې جامې واچوه یاره، تورې جامې در سره ډېرې خوند کوي نه. اوهو رښتیا، نور دا لیونتوب هم پرېږده چې ګینې شاعري ستا د وس خبره نه ده. شپه ختمیږي، ورځ به را دباره شي او د مینې رڼایي به هرې خوا ته خپره شي. ښکلوم دې په مینه. د خدای په امان.